ایران غواړي له افغانستان سره د اوبو پر مسله خبرې وکړي. د سټار فریش چینل لیدونکو سلام، ستړي مشي په موکړه تازه او مهم خبرته. ایران غواړي له افغانستان سره د اوبو پر مسله خبرې وکړي. د اوبو او انرژي وزارت ویاند په تازه څرګندونو کې ویلي، سره له دې چې افغانستان د ایران حقه اوبه ورپرېږدي، خو دغه هیواد بیا هم غواړي د اوبو پر سر خبرې او مذاکرات ولري. سرچینه وایي چې په راتلونکو اونیو کې ښایي د ایران او افغانستان استازي د اوبو په اړه خبرې او مذاکرات ولري. بلخوا ایران هم وایي چې دوی له افغانستان سره ډیر ژر د اوبو پر سر بحثونه پیلوي، سره له دې چې افغانستان د ژبې تړون له مخې ایران ته خپله حقبه ورکوي، خو ښایي دغه هیواد د لا ډیرو اوبو غوښتنه وکړي. ایران تل هڅه کړې چې په وړیا توګه د افغانستان له زرګونه متره مکعبه اوبو استفاده وکړي او په افغان خاوره کې د بندونو او کانالونو د جوړېدو مخنیوی وکړي. لیدونکو، له ملتیا مننه. علامه ملشه.